علیکم و رحمت اللہ گرانو قدر مند امید لرم تاسو به ټول ټیک ټاک کې ملګرو تاسو ګورئ سوات سیل پوینټ یوټیوب چینل ملګرو دی ویډیو کې تاسو سره دوه گاڑی شیئر کوو یو د کراون 2005 ماډل او یو د کرولا ایسنٹ 2011 ماډل جی ټول نمخ کې راځو کرولا ایسنٹ لا دا تاسو کته شي جی ډیګې کنډیشن دا یو ملګری واتس اپ باندې موږ سره شیئر کړی دی دا دو گاڑی سیل لپاره اویلیبل دی دا ویډیو چې کوم دا پوره وګوره په دې کې مونږ د چاچی د کوم دا گاڑی دی نو د دیو د کانټیکټ نمبر هم وایو سره سره مونږ تاسو ته ډیمانډ پرایس هم وایو او لوکیشن ته هم وایو ملګرو دا کم مخام سکرین باندې چې تاسو یې نه دیته وای ایسنٹ کار دا ایسنٹ کرولا دا 2011 ماډل دا پل پریش گاڑی دی جی بیسٹ کنډیشن کې دی او لوکیشن د دې دی منګور اسوات ڈیمانڈ پرائس تے 12,70,000 روپے دا اونر کانٹیکٹ نمبر دے 0342-98-28-056 بالکل جی سنگ تاسو کتے شی ان سائڈ ویو ڈیر بہترین او ڈیر زبردست گاڑے دے بالکل فل فریش گاڑے دے جی دیتا کرولا ایسنٹ وئی 2011 ماڈل دے او 12,70,000 روپے ڈیمانڈ پرائس کئی تاسو دا اونر سرا په کانټیکټ نمبر 0342-98-28-056 باندې رابطه وکړي او خپل ډیلینګ دی شروع وکړي دې پسې ور پسې تاسو سره شیر کوو کراون جی کراون دے سنروپ والا کراون دے جی دا او 2005 ماډل دے پول اپشن گاڑے دے کمپلیٹ سیٹس سٹیرنگ وغیرہ ٹول دا بٹن نہ کنٹرول کی گی او سیٹس کی جکم دے گا ہیٹر سسٹم وغیرہ کمپلیٹ چی دی هغه انسٹال دی هغه په دې گاڑی کې اویلیبل دی دا د کراون 2005 ماډل 11,20,000 روپے ڈیمانڈ پرائس کوي د دې لوکیشن هم منګور اسوات ته اونر کانٹیکٹ نمبر دی 0342-98-28-056 جی څنګه موږ تاسو ته په هر ویډیو کې دا وایو چې تاسو چې کوم دی لوکیشن ته ځئ او گاڑی چې کوم دی په خپله ګورئ د گاڑی کنډیشن نه پوره ځان واضح کوئ ځان پې پوه کوئ چې گاڑی کنډیشن تاسو ته واضح کیږي ځکه چې لایو چې کوم گاڑی تاسو ګورئ نو د هغې کنډیشن چې دی هغه پراپرلی واضح کیږي په مناسبت سره د پکچر یا د ویډیو په مناسبت سره چې کوم دی چې کله تاسو براه راست گاڑی یی نو د هغې کنډیشن صحیح واضح کیږي نو که څوک د دې دوو گاڑو کې په یو گاڑی کې هم انټرسټډ نو تاسو رابطه کولی شئ د اونر سره په 0342-98-28-056 باندې شیر محمد خان سره تاسو رابطه کولی شئ ډیره ډیره مننه د لوی الله په امان